شیرینه به داول داوچا ټیسټ کوي چې هغه وچا ده که نه. اوس داوچا خو معلوم ده هغه د زوی شته ثبوت باندې چې د سړي کار روان دی. خود مشکل شیرینه بالکل ما کې مشکل نشته، زه خپل جیسن سره بالکل بیبي وړکۍ لور راولم، کوشش کوم چې لور سي ښه او ښایسته لکه سون نوم هم سون نه نوم به ستا نوم به بیا به د خواښې نوم نه پرېږدم، نوم تاسو ورته خوښ کړئ. صحیح خبره ده. خو غونده چې دا وچا لالا ته بالکل بنګله واخلو او دوه مور ته خصه کو درېمه د داود شاه لالا زوی ته به زه یو وړکۍ لور پیدا کوم. ګوره زه خپله مور ته خدمت کوم، داسې نه چې زه نه کوم. اوس زما د ماشوم څه پلان نو، خو زه اوس مجبوره یم زه لور پیدا کوم. نو بس خامخا مجبوره شوه رې، دې کاکي ته دې وکتل مجبوره شوې. او کنه داسې ښایسته کاکي، داسې ښایسته کاکي، ته قربان سم، ته ګوره دا څنګه وړکۍ کړو او څنګه غلی ده. هاو کنه دې غلی دی، مور دې ځکه غلی دی تو کې شي بیا روانې کوي. ته څنګه ښایسته ده، وای نام خدا نام ډېر ښایسته، خپله ښایسته چې ماشومان دې ښایسته دا او چل علام ښایسته ده دنګ دې لا بوس بوس یته غم کې پوښ کنه لور به ولا خامخا روړي دې ته وزن لور راوړم. زما لور خو تا خو زما ځواني کتلې، زه په خپل ځواني کې به پنجاب کې ټي وي کې راتلم، ډرامو کې به راتلم، داسې به ښایسته وم. زما لور به سم ستار ستار بالکل. او دا زه د امریکې ته راغلم دې زما کاکی له بخا مخا روړي اوري او کنه ستا کاکی ته وزه لور راوړم. او کنه زما کاکی وګوره، زما کاکی له ټول نه ښکلې کاکی دی وګوري. قربان سم او کنه نه نه درې میاشتو ده، تا خو دومره وړکی ده. دا درې میاشتو ده، درې میاشتو خو خیر ده، ښایسته صحتمند. دوستانو سپورټ کوي، ډبل ټاپ کوي، ګلان واچوي. 2200 کسانې د خدای د پاره کوي یو یو. او ما ته ګفټینګ م کوي، زما ګفټینګ سم ز کوین تا سونیا خورته ګفټینګ کوم. تاسو دا شلو کوي خپل سونیا سپورټ کوي او هغه کوي. 2200 کسانې یو یو زلم چې واچوي 2000 کیږي، یو یو منی ګن چې واچوي. بالکل نو خپل سپورټ نه توای غزې شیر کم خپل کسان ته، زما کسان راشي دلته، زما کسان کراشي. سونیا شاه بس دا خو بس مبارک شه، ایڈوانس وکې نو د اوچاله لته مبارکي ورکړه. زکه دا خو د ټرک مالک خو ګورې زبم پکې ډریوري کوم، ټرک مرک پچالو ما انا دا خبره دې صحیح وکړه. بس لایف شیر کوي، لایف شیر کوي، لایف شیر کوي، لایف شیر کوي، لایف شیر کوي. سونی شاه خورزم بس در نظم چې زه یو میټینګ ته ځان تیاروم. ان شاء الله بیا زه راځم، بیا تاسو سپورټ کوم. او دا د اوت شاه ډاکټر ډاکټر دا کوم کدا ډاکټر تو درېګ پلیز شاید ملنګ هر څوک زما د سټیټ نه امریکې ته، هر هر سټیټ نه پاکستان ته زما ته دی کانټاکټ. بالکل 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 راشه دا والے الا جاڑی راشه او زار زار بچو نار شیرنی سره خبر او شیر لخه ما بچے ما بس ما ماشوم دی وزړو د ماشوم سره هغه وګوته د ماشوم کې رول لګیږي، بس بیا په جړا شي چې په خېټه رول لګي. اوري نور څه خبره نه ده.